بسم الله الرحمن الرحيم.
सर प्यो खबर जरा मस्त आहे की तो बियत असं तो यु पर माय सीमा तो यो हवाला दमाई ये जाती बिलाके खाने की बात देखे मैं तो चल तमा तो हवाले दमाई ये की जाती बिलाके खाने की बात देखे ता ना तो द वीडियो लगे रखा था ना बंद हो गया मैं बंद की हुई थी जो अपन मां मां बार बार मैं सर आई तो मैं मुझे पर स्पेशल नहीं है ना बाबा ये नहीं ولم فريق بوليس شدل تچا ٹوپی نہیں پسر کرے تو ما خاطر طرف تو اڑو میں نے ٹوپی پسر کی اور شدل تچا نہیں پسر کرے تو ما خاطر تو اڑو میں نے ٹوپی پسر کی تھا تم مجھے چا کرے ما کو ٹوپی سے چا کرے خبر نہیں ما خاطر لگ پر کیتا تھا بولا چی استاف در کا تو خاطر تاری کیتا تو تو را تو سے مقصد ما پر داول کیلا بس دا خپل باقی تیر مرقوم اولیا یو فنون د تصرف سره او بل فنون د کرامت سره لفظ د تصرف د متکلمین و قدماو د کتابونو کې موجود نه دی و لفظ د تصرف د اکابر نبیوبند د کتابونو کې متعدد سیونو موجود دی لفظ د تصرف د اولیاو دا د متکلمینو په کلام کې موجود نشته دا د صوفیو په کلام کې خصوصاً د دیوبندي صوفیو په کلام کې موجود دی بیا تصرفان بیا تصرفات دا اختیاري دي لکه څنګه چې له حضرت حنفي صاحب د متعددو کراماتو نه پته لري پاتې شو کرامت نو کرامت دا پدری قسم لري متقدمين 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 کرامت په قسم ته تقسیم دي اختیار او غیر اختیار نه متقدمين متقدمين کرامت په قسم ته تقسیم دي اختیار او غیر اختیار او علماء دیوبند کرامت دری قسم ته تقسیم دي زما هم دا راهي دا او دا تقسیم چې کرامت قسمت تقسیم دی یو هغه چې علم او قصد دواړه پکې او قصد هم دا اختیار دی دویم هغه چې علم پکې وي او قصد پکې نه وي او دریم هغه چې نه علم وي او نه قصد وي دا زما دعوه ده بغیر د قیل او قول او قول کرامت کافر دموت خطی کرامات اوس ما یو شی نه دی لیدلې چې اکابر ان دی وګور چې څوک د دین انکار کوي نو دا غلط فاسق او دجال دی نو په باندې په حکم د خپل اکابرینو د کلام د لاندې نه وو مې تقسیم لیدلې په حکم نه دی لیدلې د کرامات متعلق حکم داري د متقدمینو اشاعره او د ماتوریدیا په ټول راي نه چې من انتر الکرامات څوک چې انکار د کرامات کوي نو د خصوص په دغه کې نو کافر دی او په دوا کې یاد کړی چې بیا د تاثیر هغه لري دا کوم تاثیر چې راغلی او د تقسیم نه هم کا په سمانه دي وایي چې یو څه دغه په کومه کې په کومه نه نه او په بل کې چې نه نه او په بل کې دا اوس ما راځي اوس په خپل وخت دا
او په بل کې نه دی چې یو نه قصدي
بسم الله الرحمن الرحيم دم متكلمين يو امام دي رانشي وتريكي او يو كتابي قصر عدلري دي سليم على روح دي التمحيد في قواعد دم متكلمين امام دي رانشي وتريكي او دا رانشي وشي كتاب عدلري التمحيد رامیشی په خپل څه په وړاندې د خبرې جواب سره راځي چې دا ولې کوي او ستاسو د ما په څیر د دې جواب سره اصل کې کتنې جواب سره کې دي چې دا د دې قدرت په قسمه او دا مجبوري مو په شر حشر حشر ها دا تبکی دا خیر کې قدرت قسمت په یا الله ته یا د قدرت قسمت په الله ته چې کله د قدرت نسبت الله تعالی د الله په معنا د ابتدا سره په معنا د ایجاد سره په معنا د خلق سره راځي او کله چې د قدرت نسبت عمل کرا د الله په معنا کسب سره راځي زموږ درا ادا نه چې دا کرامت په اعتبار د خلق سره د عمل په قدرت نه راغلي نه دا راځي نه ته زمون درا ادا دا بادشاہ مالک زا پر اعتبار خالقیت سرا پر اعتبار دا مالکیت سرا اللہ را کلی کچھ دا چی کئی ہاں وقت کی اللہ تعالیٰ دلی و نوع اختیار و اختیار دا قسمان اختیار و قسمان اختیار دا مقریدیان او دا اشعر رو جزا دی تو مانا دا استطاعت سرا دی چی آیا دا قبل الفعل دی و مقتلن الفعل دی زمون درا ادا دا چی دا قدرت او دا قسم او دا اختیار پر اعتبار نو په اعتبار دا د خلق سره راغلي زبا کله د دې خبرو جواب صحیح در کوم چې کومه تاسو بل دا وکی دي اور یو نه خبر په مړي اپ څنګه چې تاسو ما خبر وکړي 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 قدرتی کا سیوا کا تاسو باندې د ټیټو مونږ الفاظ کې سره ولې کې نوټ پر دې د رحمت په دغاري کې چې مو د دې سره په پښتو کې چې بار نشته او په کرامت کې اعتبار کسب نشته دا ولې کې چې په دې کې دی چې کوم ته مونږ سره دی وایي په کرامت دا کسب نه دي څه کسب نه ولې کې بس چې مونږ نه کلی دا زه ویل ته چې دا په دغه طریقو دا سم سره مو په دغه طریقو دا ولې جواب دی دا مو کاري په مخ کې زمو اگر چې دا د اصولو نه خلاف وي خو تاسو وایئ زه د ادب احترام د وزیر ماده چې کوم موږ وزارت کو صحیح ده زه به تاسو خبره وم پر سر د زما طرف نه جواب دی ورک خو کوم چې وزارتونه دي په همار کې زما پر جواب دی ورک څه قسمه دغه چې وي تاسو یو ته چې ولیس کې تاسو پر مسله مو ته نه وځي کړ موږ ته دا د شک باندې نه پرمو تاسو مو زه به نمبر پر سر تاسو ته ما د عمر ویل چې په دې کې تاسو وایئ چې په دې کې قسم د بندې په خاطر کې کرامت کې هغه ورسره تاسو ولیکئ
ما هذا جوابي ده ولي كده لو سألتوني من الكل ده لسه بيتس بيت ما كل شيء ده زي ما تقولون ده جوابي ده بسم الله الرحمن جوابي ده ده ولا ما يدي وبن بالنسبة لي جزء أو بس يتصل ده كله ده ولا ما يدي وبن بالنسبة لي ده جزء أو كرامات بس اللي رواه كل نبي أو نبي اختيار أو قدرة النبي ادینا پس تفسیر و وضاحت دی وضاحت نمبر ایک دولما دیوبند عقیده و نظریه دارا چه معجزه و کرامت در اللہ تعالی پیر دی چه کلا اللہ تعالی او گواری مدو نبی او ولی پلاس باندی صادر امی نبی او ولی تر دی پس صادر اولی کی اختیار و قدرت نمی دویم نمبر وضاحت مان افکل دعوی کرده دی نا در معجزه و کرامت در اللہ تعالی پیر دی والله كذا كرامات بين الله تعالى والله كذا بين الله تعالى النبي ولي بلاس بدي زي زي ساي شو هذا الكوم بين مزار فجواب داوود هي باختيار ما قدر اختيار مراد به كل شيء بمعنى القدره سرين هذا اختيار ما به مراد كل شيء بمعنى الشهادة قسم وطلب سرين يعني النبي او ولي كان جل شهادة قسم وطلب كي الله تعالى هو بالي مدار بشهادة وطلب سر الله بلاس بدي منشوف كرامات ساجد porque no vale ni esa ir en esa que debí dadesa وزارت نمبر 3 مالی کرے دے معجزہ و کرامت ہر کی عادت امور تدی وجنا پدی کی دبند نہ قدرت خالق تو بھی نہ قدرت کاسی ہم گئے ہوئے ہر کی عادت امور اگر اسباب یعنی اس سے تعلق نہ ساتھ تدی کی دبندا نہ اس پر کسب نہ در تو بھی نہ خلق لگا هر چی دا عادی امور سره تعلق نه ساتي د خلق عادت نه لري کوم هغه کې د بنده قدرت کې کاسې به وي د الله تعالی په قدرت کې خالق دی او څوک چې دغه فرق نه کوي په خلق عادت او بغیر خلق عادت هغه امور کې دوه فرق نه کوي سره بل وزارت نمبر 4 کې وته مالي کې څوک چې په خلق عادت کې امور کې دا چې زما د کې دی جواب دا ومه لیکل دي څوک چې دا وځه کوم چې ترونته کې دا وای جواب دا وو ور نو بیا په وځه کې دا تاسو کوم نومه لري تاسو د خپل ځواب دا تاسو ولرې تاسو دا وځه دا کې دا به یو پاتې دا څه کوم دا دا وځه دا چې کرامت دی نو سلوران څو چې په خلک یاد ته نور کې د بند خلک یو قسم باندې د الله سره شرک کوي دا سم نه مشرک نه مشرک دغه جدا خبر دی شرک دی جدا دا فعل شي من
نسبت به تقدیم تراشی در تقدیم شید او کنده خیلی شید و نسبت به یا غیر به تقدیم تراشی افت تراشی در یا حدیث شید کرامت در حدیث افعال را نگلیدی او در فعل نسبت او ابلاغ چی تو قریبا نکیر در فعل مذاب بیا گلدی در الله طرف تر بیا نسبت اثبات نسبت تر مفرده در الله طرف تبا او در الله نسبت تبا در افعال حدیثو نسبت که او دا افعال و حادثان از بچه کل الله توقو نو الله محل حوادثو نبی لن دا خبر قوما بیا بیا را توقو غامیت تردما چه دا لفظ دا فعل دخل انزل ما او المنتهی او مغلیسی تسلیح کرد چه کل دا فی عین لام نسبت دا عبد تراشن دا بقمانه دا فعل سری و چه دا فی عین لام نسبت کل الله تراشن دا بقمانه دا فعل سری او چې فعل بینو حادث بی او چې فعل بینو وجود بی که گی ترکیم تودا با قدیم بی وضاحت او پچه فعل دکا فعل شد بسم الله الرحمن الرحیم ما اول پیر سر کلوی لشت غریبا ما در سان سر سرکی سر پوری درسی مغالطات را اولی بیدر سو شو با ما در سان را بودی یو بزوی مغالطات پیر سی اگر اتاسو بطرد بیزا خبر را اما سی دوا اولا ما بودا دا جا اتبال مغالطات پیر سی اگر سو کوئی چې معجزات او کرامت فعل د الله تعالی دی چې کوم زمونږ په اردو الفاظو کې د رفعین لفظ استعمالیږي پیر صاحب وایي که دا څوک استعمالوي مشرک دی دا شرک دی لکه تا چې پیر صاحب وایي پیر صاحب چې کرامت څوک کسان وایي نو دا به د مالیوبند نو کور نه دغه ثابتو ما چې کوم مالک دی انشاءالله په یو نه په ګڼو حواله سره انشاءالله د مناظرې میدان کې به د یو نه انشاءالله په درزلونو حواله باندې په دې پیشو چې ورمای دوه څومره محققین یو په تاسو ته کوم لیکل نو چې دا کوم څه ته لیکل لیوال باندې چې کوم کې لګیام دی ان شاء الله دا به موږ ساحه ته چې موږ لري چې عبد الرحمن ته لیکل یو په دې ته لیکل بسم الله یو را په سما ته لیکل قسم بالله دې تاسو مو هاي کدا ټول جما تر زما چون پرې چې جما تر ما موږ سره دې ته تم ټول جما تر زما له ما حوالی ما الحمدلله مخبل حوالی من چې تم تاسو ته قسم نه كلما تلاقوا كلما كلام ما تدرس جزء ما تدري لا كلام ما تدري أنا نريد أن أفضل لك أنه سخبل من بین نمبر ان شاء الله ولې سبدا به ثابت کوم چې موږ دې ته کوم سره تحقیق صحیح دی چې شیخ سرور خان صاحب درس یې مخالي تویم چې موږ تشدید سره چې ورزام ته دوش باندې چې دا په میدان مو نظر کې پته لګی چې بدلی هو غلې دې چې څه بدلی دې شو ان شاء الله پته ولګي یو دویم نمبر تیر سے دا ویلا چې دا په ان شاء الله په دې کې موږ په غیر باندې لغات را لولې چې دې کې موږ را لولې چې دا په نه را لولې چې دا فعل دې فعل نه دي دریم نمبر دریم نمبر دې چې فعل نه دي دریم نمبر کم سی کی چې تاسو ته پرسه په مقاله کې دې د کوم کتابونو ال ته فعل په باندې کې څه څه سره چې څو داخلي د کوم د پاره چې دا آزاد اندامونه دا ضروري دي پاره سره کې دي چې په باندې کې څه سره ان ته الله رب جل جلال تر دې نسبت یقینا کوفر دې د جایز دي حرام دي کوم څه په نوتی چې فعل په باندې کې څه سره نه لري ته فعل لري مرګ دې تر څو یو لاته فعل نسبت جایز دي ان الله يفعل ما شاء قران سره چې قران شي فعل لري مرګ ان الله يفعل ما شاء بلکې قران مجید نه هغه ته ټول څه پېښ کوي جواب یوسف چې بندر دی اختیارمن بلی
خلقي نو ګور په خلقي اگر کی مدد باندې کسب نه نه پته د باندې خلق او په عامو خپل دې کوم خلقي عادت نه دي پدې کې د الله تعالی خلق دې باندې کسب نه او په عامو خپل کې په خلقي عادت کې فرق نه لري دا د ټکې دې نه کړل دي زموږ علماء دې باندې کړل دي موږ سړي موږ غاو کړل دي تر دومره پورې زموږ تکابرین علماء دې نور مفتي شفیع سره لیکلي نور کړل دي سوچ پدې کې د باندې د پاره کسب بلی ان شاء الله ولې سبه مو خو بیا د خپل کبیرو چې هغه دې ته په غوښته شرک ویل دي ماسه کې پوزاس کې نه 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 کسب د فا کرامت کې شرک دي چې څوک مني او په خر کې عادت وو په خر کې عادت وو د عادت وو کرامت کرامت مو چې نو مې راستې څوک چې په معجزات او کرامت کې د باندې کسب وي قدرت خالقه مني یا قدرت کسب زموږ کبیرې نه ته ونه چې موږ سره وعده ده موږ راځو مې کړي د دې تر شرک نسبت کړل زموږ د دې په وخت کې بیا تاسو کړئ ان شاء الله دا کبیرو نه به تاسو ته زموږ کرای دا زموږ کرای دا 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 دا